د چوغو غټ سیل را روانو چوغو کې په موټرو والا خوره کوي یوه دنه خواتم وه کم جوړه ده یا جوړه ده کلی خو جوړه ده ولاکه بشي ولاکه یا جوړي یا جوړه یا ته اوبه ورکه له اوبه ورکه اوبه راوړه اسا بوتل کې دي زه هغه چوغه کې وغه د بلاړه لسمه و را ده بله راس اوبه ورکه له دغه بله مړه کېږي مړه کېږي.